باندې ماتم کوي د غل شان جاړي په خپل قسمت باندې ماتم کوي د غل شان جاړي هغه بدبخت چې یوازې شي نو بل شان جاړي او زه ستړی نه وم خو کوز مې کړله دغه یاري چې لږ متل ته به سبا لکه د شان شان جاړي او جانان روان کړمه طبیب له او طبیب ته وایي زه ګزاره کوم خدای دې سلطن شان جاړي اختر علي اختر ډېر ښه شاعر د رشکۍ ډېر زبردست شاعري کوي او په هره مشاعره کې چې چاته ون د اختصار نه کار واله نو اختر علي ته مې هر ځل ویلي دي چې 2 غزلې ووایه 3 غزلې ووایه ښه وایي په تاسو به هم ښه لګي په موږ هم ښه لګي اختر علي اختر ته دون استقبال وکړئ خواست ورته کوم چې راشي او خپل روزي کلامونه موږ سره شریک کړي کوم په نوم د خدای چې په خپل کې یو مهربانه دی ادیب صاحب هېواد د ټولو ملګرو یو جهان مننه او د یار خان ډېره مننه کوم چې مونږ دا مقرره کړه چې په نواز کاکا ځای ولیدو لاره چې راتلم یو ډېره عجیبه مزه وه په ټوله لاره باندې مې د کاکا غزل وی چې روح د سوال کې نه دي د دې نه ډېر ښه دي او په دې سور کې دلته راورسېدم د هر لاهور د بچي په مخ کې راته مې نواز کاکا مخ ښکاري نو ډېره مزه راته راکوي کیسه درته وایم چې هغوی به جنګ تر جهاد د زاویې نه کتل هغوی به جنګ تر جهاد د زاویې نه کتل او هغوی اوس امن ته د جنګ د زاویې نه ګوري هغوی به جنګ تر جهاد د زاویې نه کتل او هغوی اوس امن ته د جنګ د زاویې نه ګوري او چا چې مذهب هم د مسلک په نامه وویشلو هغوی مکتب ته هم د ننګ د زاویې نه ګوري دا غزل سرسوري لري چې د کلهم ایشیا د زړه آواز د کلهم ایشیا د زړه آواز شو زما فکر حماس شو د کلهم ایشیا د زړه آواز شو زما فکر د وحشت پر ضد حماس شو او ستا ښایست د جادوګرو سترګو څه و ستا ښایست د جادوګرو سترګو څه و پښتون سر د مین زړه رنګ ګداز ستا ښایست د جادوګرو سترګو څه و پښتون سر د مین زړه رنګ ګداز شو او که د درد څړیکه په هر څومره غالب وه خو د حسن په مالت کې سرفراز شو او دا مولا و چې په جام او سرود دا ساقي و چې په جام او سرود مست و دا ساقي و چې په جام او سرود مست و دا مولا و چې بې وزله جانماز شو او چې دا ته وي که د سپینو پایو رود و چې دا ته وي که د سپینو پایو رود که اختر د شخان په انداز